محقق وای طالبان ته د دوستم للیدو وروسته ګواښ کړی. سلام ستړي مشئ، وخت مو په خیر. په لوی افغانستان چینل کې د تا ښه راغلاست وایم. د نویو تازه خبرونو دپاره در سره لوی افغانستان چینل سبسکرایب کړئ. محقق وای طالبان ته د دوستم للیدو وروسته ګواښ کړی. د افغانستان د وحدت په نوم د ګوند مشر محمد محقق په خپلو تازه څرګندونو کې د طالبان په وړاندې ګواښونو ته تللی او ویلي دي چې دا یې د دیني وجې ده چې د خلکو له حقونو څخه دفاع وکړي. محقق له دوستم سره ګډ انځور نشر کړی او ویلي دي چې له خپلو خلکو به دفاع کوي. هغه ویلي چې له دوستم سره یې روابط دوستانه او ډېر ښه دي. هغه ټینګار کړی چې د خلکو له حقونو به دفاع کوي او هغه خبر او یا هم بله وي. محقق د جمهوریت له پرزیدو سره سم د افغانستان وتښتید او دا مهال په کوم بهرني هیواد کې میشت دی. هغه تر دې مخکې ویلي وو چې په افغانستان کې د جګړې د بیا پیل طرفداران دی، خو اوس یې له دوستم سره په ګډ انځور کې د جنګي دانې اخیستي او ویلي دي چې د خلکو د حقونو دفاع به کوي. دوستم تر محقق وړاندې د طالبان د خپلو او د هغو سره د جنګېدو کولو خبرداری ورکړی وو او کوښښ یې کړی چې ځان د پخواني په شان ځواکمن وښیي. اوس چې محقق ورسره یو ځای شوی او دوی په ډېر جر او حتمي د کوم غورځنګ اعلان کوي. د طالبان په وړاندې ګواښونه کې څه هم کمزوري دي، خو ورځ تر بلې د زیاتېدو په حال کې دي. اوس مهال د جبهې مقاومت په نوم د قومندان محمد احمد مسعود زوی کومه وسلواله ډله فعالیت لري. دوستانو، دا زموږ د دې سره چمتو کله خبر. تر بیا ښې چارې.